راغلی وو پریکټس سیشن مو درلودو په هغه گراوند کې په کوم گراوند کې چې موږ سریلانکا سره کوارټر فائنل میچ لرو نو الحمدلله هر څه په ښه ډول ترسره شول او علاقان هم بیخي تیار وو ریډي وو یو دوه درې سیشنه نور هم لرو مخکې نو انشاءالله مطمئن یم چې پوره آماده به وو د میچ دپاره یقینا ډېر خوراز با په فیلډینګ کې په بالینګ کې په بیټینګ کې په درې واړو بخشونو باندې ډېر ښه کار کیږي ان شاء الله موږ پورا پورا کوارټر فائنل ته آماده یو او ان شاء الله کوارټر فائنل به ګټو او سیمی فائنل ته بلار پیدا کړو بالکل لکه موږ لوبډله چې راغله یو درې میچ هم وکړل او ډېرې سیشنې مو ولرلې نو اوس هوا سره د دې ځای د وکټو سره د دې ځای د ټول کنډیشن سره بیخي بلد د ټیم مو نو انشاءالله ښه لوبه به کوو خپل کوشش به کوو انشاءالله خپل 100% ایفرټ به کوو انشاءالله قوي خو نن سبا بیټسمینان هم فوم کې دي فیلډنګ خو هغه هر وخت ښه کیږي انشاءالله او بالینګ هم ډېر ښه کیږي نو انشاءالله له هر نگاه نه زموږ ټیم ښه ده